پرونه کې یو ځل بیا هر کله کتونکو د پولیس او د ټرافیک د دې خبر موږ کول چې دی هم په فرنٹ لائن باندې ولاړ وي او موږ د پاره زموږ خېګر د پاره کار کوي موږ تاسو صرف هم دم روي چې تاسو کورونه کې وسی دین تاسو خپکیږي ما چې کله تاسو باندې لکشن سختی کوي تاسو کا دغه خبر هم نه هغه سختی به هم نه وي موږ سره په کال کې دی ڈی آی جی محمد کریم خان ټرافیک پولیس ڈی آی جی دی هغه سره به خبرې تر کوو هغه موږ سره لائن باندې دی جی هلو हेलो अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम सर हेलो अस्सलाम वालेकुम जी वालेकुम सलाम सर सिंह है तासु खैर खैरियत मेहरबानी जी سر تاسو دا وای چې نن سبا د کرونا وایرس په وجه چې کوم مشکلات روان دي سپیشلی تاسو باندې ډیر زیات پریشر دی تاسو خپل ډیوټي سره انجام کوي دي که تاسو ته سم مسلې دي خلکو باړه بسم الله الرحمن الرحیم دا داسې چل دی جی زمونږ چې کوم دا انیشل آرډر اوس دا سیکنډ آرډر راغلی دی 12 اپریل پورې دا انټر ډریس ډسټریکټ یعنی ډسټریکټ یو ډسټریکټ نه بل ډسټریکټ پورې او ډسټریکټ کې دن پیسنجر وهیکل چې دی دیو باندې موومنټ باندې پابندی ده صحیح اوس مسله دا جوړ شي مونږ خپل چیک پوائنٹس لگولی مونږ خلکو ته پمفلیټ سم ورکو مونږه پوسټر هم چاپ کړی دي ډیفرنٹ زونه کې مونږ لگولی دي اوس پرابلم دی کې راځي چې پیسنجر وهیکلز خو مونږ بند کړی دي څوک راځي خلاف ورزي کوي دا غه چالان هم کیږي نو اکثر خلک چې دي دا په یو داسې طریقې باندې چې ٹرک کې دا سورلی کې نه یو ابره په صدر واچي یو داسې خلکو ترانسپورټیشن شروع کی بیا دلته چې کم ټیکسیز دی هغه دا شروع کړي دي ټیکسی باندې داسې بین نشته خو دا خبره شته چې هغه به سوشل ډیسټنس ساتي یعنی ډرایور نه علاوه دوه کسانو نه زیات به نه بوزي پرې ځان سره پرې موومنټ کوي او دې دغه کې چیلنجز دي خو موږ لګیا یو ان شاء الله خپل کوشش کوو او دغه لګیا دي ډی جی صاحب دا وایي چې تاسو ته د حفاظتي کیټس چې دی هغه یا ملاو دی یا نه یا بسم کله به ملاویږي او که ملاویږي نو هغه کې بس څه وي خجی دے کے دا سے دے چھے مونگ سرا انیشلی ٹریفک پولیس سرا خپل دا حفاظتی سامان مونگ سرا آلریڈی موجود ہو یعنی دا ماسک چھے دی او دا گلوز چھے دی دا مونگ سرا روٹین کیم پراتے ہی نو مونگ سرا خدا کتونا موجود دی فیلال نور ایڈیشنل دا ہم مونگا دا غد کڑے دے آبا مونگ تا ملاو شی خو مونگ سرا دے دے کتونا سا شاکیج نشتا مونگ سیفٹی پروٹیکشن کٹ فور زمون خپل چھے کم کسان دی دو دا پارا موجود دی صحیح دا وای چې د خلکو رویه چې د کله تاسو هغه هغه ته وای چې مطلب کورونا نه موزه سره وته یا گاڑی کې تاسو ولې دومره کسان ناس دي دغه رویه څنګه تاسو سره د دې کې چې زه بدا دغه کوم چې زمونږ اصل کې دغه ام پیشنټ غونټ خلک دي زمونږ پر جنرال نیچر کې را دي نو دا مطلب دا خدا څه شی دی چې صرف پاکستان یا پېښور یا کې پی کې کې نه دا په ټول دنیا را کې را کړی دا نو هغه مطلب دا معمولی خبره باندې جګړه دا اوس د پولیس یا دغه په دې کې غلطي نشته دا خو دې خلکو خېګړې د پاره مونږ یو ځکه چې یو ډیسټریکټ نه دا شی لړ چې بل ډیسټریکټ ته نو دا خو همدا قشان ته پیلاوي کې نو دې مخنیوي د پاره دا سټیپس ضروری دي نو مونږه کوشش کوو چې دیو سره په طریقې او په دغه وکړو خو دا یو ایجوکیشن فوک دان دے سنورو بدا زمون خلق از دکی خو انشاءاللہ زمون ور سر لگے و کوشش سر یو بل پختن دا لکه دارا و یہ خبر و تاسو چیم پیشن خلق دی سر کم مونگا پا دی یونیورسٹی روڈ باندے ہو گرو اکثرا ٹیکسیان والا چکم دیخوا واپس ریلیشی چی پکم کی سنور کسان ناستوی یا دو نزیاد کسان ناستوی ناغی بیا چکم دی اٹرنیٹ روٹس استعمال کی لکا تاکال طرف نراشی بیا چکم دی کنا دا سیدہ رنگ روڈ طرف نا چکم داشتان دی تنگ گلیا گلیانو کی لاری دی دا غی لار استعمالی کی نو بیا هم چې کنه الته بیا لکه مطلب امخنیوی یو قسم ته اون شو دوی ما خبر دار سر ک په یونیورسيټي روډ باندې موږ ګورو نو سلور چک پوینټ دلته لګیدلې دي یو په دغه باندې لګیدلې ګل بهار دغه چې کم دی د ګور قبرستان مین چې کم دی چې اغل غوند کې مخ کراس شو دلته بیا یو بل چک پوینټ دی نو هغه د وژن خلکو ته شکایت ډیر زیات دي چې را دلته رش هم ډیر زیات جوړ شي او بلا ضرورت دا جوړ شي دې په اړه تاسو څه وایئ دا خو بیسیکلی دا ڈسٹرکٹ پولیس دا لاندې راځي دا په خبر کې چې کم دن دا چیک پوسټ دی او دا تاسو خبره ټیک ده
چه اوس پرابلم دا دے چه دا انفریکوینٹڈ روٹس اوس پولیس او آرمی او مونگ سارا دونا سپریڈ نشتا چه مونگا ہر یو مائنر روڈ ہم کور کو دا خبر استاسو بالکل ٹک دا خوتا سے دے چه یو زین ابوزی نو پدے بل با گئیری گی دا دونا دیر مونگا سپریڈ جوڑ کڑے دے چه یو زین دا بائی پاس ہم کی نو پا بل گیر شی بیا دے کہ یو بل تاسو تا خبر کوم جی دا سم کی گی چه کسان زیادی گاڑی کے نو آغا واپس کی نو یو کس دو کسان دیو پیدل کس کی آدا پیدل ناکا کراس کی او بیا مر کے لائٹ شی بیا دوبارہ گاڑی کے کی نی نو دے دا پارا مونگ ویجلنس ٹیم جوڑ کڑے دے فرنٹ کے چه دا سے سوک داغا کئی نو مونگ بے انشاءاللہ اغب باندے بام ایکشن کاؤ صحیح صحیح سر دا تاسو داغا ڈسٹرک پولیس خبر ہو کرانو آیا عوام متصد ساسو داغا رنگی او پیغام دے لیکن ما ننم سہارو کتلو پرون میم کتلی و اکثر خلائی چکم دیگن دیر زیادت مطلب آگا یوکی سنت آگا غصے اظہار بے کولو چی یاردہ دا دے اس چکم چیک پوسٹ دی دا گورہ قبرستان کی چکم روٹ شوی دی دا دے وہ اسے ضرورت نو نو آگے پہاک دا بانتا سوسم میسج کور کئی پلیز لگ کائنڈلی دا دا سے دے چی دا گورے دا یو چینجنگ سیچویشن دے رز پر رز چینج کی گی لگیا دے دا سنگا چی کیسونا راجی گورنمنٹ مخبل ایڈوائزری کلا چینج کی اس فرض کے 12 تاریخ پورے دے کے دیشی ایکسٹینڈ شی کے دیشی ایکسٹینڈ نشی دا کو ڈیپینڈ کی کیسونا باندے نو اس زما دا ریکویسٹ دا با مونگا ری ویزٹم کو چی بھئی دا با مونگا خبل دا ریلیونٹ اتارٹی سر خبر مکو چه بھئی دا ری ویزٹ کے چه دے ضرورت شتا کنشتا کنشتا بلکل مونگ بے لری کو وزما دا ریکویسٹ ہے چه چرتا دا چیک پوست دی یا دا دی آو کا دا سے سا دا غی نو بلکل زمونگ ایڈکوارٹر و زمونگ دا پولیس کنٹرول و زمونگ آگا ایپ چه دے آگا کلاو دے تاسو کمپلینٹ کولے شے فیس بک زمونگ پیج تا تاسو کمپلینٹ کولے شے آگا باندے با ایکشن کی و زما ریکویسٹ دا رے چه دا سے دے چه دا یو 100 ایئرز کے دا سے یو ایونٹ پا دنیا کے راغلے دے دا 1918 کے یو مسئلہ ودا ہو تو ایٹس اے 100 ایئر ایونٹ دے نو دیس دے کے با پرابلم زی خلقو تا و دا دے دیو خیگڑے دا پارا دے چه دیو اس دا رش جوڑی سار ٹولیو زی نو خپل ٹائم دے سٹیگر کی سوک دے لیٹ رہو زی سوک خپل مطلب دا دے ضروری اشنا چھے اشنا سا پارا دیو بارو زی سا شاپنگ دے سا خوراک والا سامان دے خود دا سے ایک دم مطلب پرے ٹولو دا تا سو گو رے منڈے ٹولو نا زیاد دا سے رزو چھے ٹولو دنیا رہ ہوا تھا نو اگا بیا دیفنیٹلی چیلنج جوڑ شی کنا نو مطلب خپل دا گا دے دا سٹیگر کی دا وطل دے لگم کی تاسو دا فیس بک خبر اکڑا کہ دا سے تاسو اقدامات آغست دے چھ خلق دا کال ترو یا ویڈیو ترو چھ دے تاسو نا انسٹرکشن وغیرہ واخلی بلکل جی زمونگ فیس بک پیج دے دا کے پی کے پولیس نو آغا دیو دا کا کولی شی ایکسس کولی شی نو آغے کے مونگا دا انسٹرکشن زمور کری دی باقی دا آغے کے دا دی فیس بک والا زمونگ میڈیا دا پارا یو سیل دے آغا اوپن ٹو پبلک زکا چی آغے کے خود دیر زیاد خلق رات لے نشی خدا فیس بک زمون خود تقریباً 30,000 پلس یوزر زی نو آغا ہر چاہتا پتہ رے کے پی پولیس تاسو گوگل کے فیس بک نو آ پیج بہو باسی نو دیکھ تاسو خپل کامنٹ ہم ورکو لے شے او چیز زمون اقدامات تی اغم کرتے شے تاسو نا ڈیر ڈیر مننا تاسو نا ڈیر ڈیر مننا تاسو ستائنہ ہم کہو چی تاسو دیر ٹائم کے خلق سرا والاڑی ہے ڈیر مرا بنی سر نام خوشحالا وبرا صدا ایس پی ٹرافک پولیس چدے قائد کمال اگے ہم یو ویڈیو پیغام دے غابا مونگا ہم گرو تاسو ہم گورے بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری یسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی السلام علیکم زما تاسو ته روډ نه خاص دی چې مهرباني وکړئ دا کوم نن سبا چې دا وبائی شکل دی مرض اختیار کړی دی کورونا وائرس په دې لپاره دی حکومتي اقدامات کړي دي چې خپل منځ کې دا سوشل گیدرنګ او دا څومره چې دی دا تاسو خپل میل ملاپ د لاسونو ملاول غاړې ورکول مهرباني وکړئ دا مه کوئ دا اوائڈ کئی دا ستاسو دا کم ٹرانسپورٹ چھ مونگ بند کرے دے دا ستاسو کم دا مونگ دا حکومتی اقدامات و تناظر کے مونگ بند کرے دے چھ کم ستاسو دا سوشل گیندرنگ دا مونگ ختم کن دا دے دا پارا مونگ ستاسو ٹرانسپورٹ او دا ہر سا بند کری دی دا با انشاءاللہ کلو شو کچھ کل مونگ دے مرض روکتام سا طریقہ جوڑے شی مونگ دے دا پارا ناکا بندے چھوڑی کری دی ناکا بندے دی زمونگا پا ٹول سیٹی کے زمونگ ناکا بندے دی
بدین زمون موبایل سکم دی زمونگا گاڑی دی زمونگا دا کول خوام و دا خوام پا خدمت کی لگیا دی او تاستا مونگا بیا بیا ویو چی مربانیو که خپل منس که میل ملاب مکوی پا کورونو کی کینه نو چه پا کور که تاسو کینه سی نو انشالله دوم رو بشی چی دا ویرس پا خوری گینا دا دی دا خوری دل با مونگا کنٹرول پلیشو نو چه دا ای پرا کنٹرول شنو مریضانو که بیم کمی راشی نو منگا دیده پارا استاسو کو خیال کردی بی منگا پا دی سٹی کے پا کینٹ کے منگا ایڈوکیشن ٹیمز مقرر کردی دی با قیدہ ہوئی پا خلقو تا ایڈوکیشن ہم ورکی پامفلٹ سم ورکی چی تاسو دا دی روکتام بسنگا کوئی دا دی مرز نو آگے منگا تاسو لاغی مطالق اگہی ہوں در کئی اگا ایڈوکیشن ٹیم اور ٹرافک پولیس چکر دی دی پا خپل کردار خپل صحیح طریقے سرا منگا ادا کو لگیا ہوں منگا کوشش کو چیئر دا مسئلہ چکم دا دا وہ بھائی شکل چکم دے ہمارا گرفتار کر دے منگ دلی دا ٹرانسمیشن دا چین مات کو چیز پیرا دا دی چین مات شو اب ہم پہ احتیاط ماتی گی علاج فیشتنا نو چدا کر چک مات چین مات شو نو لگا زمان دا دغی کی بکمی خام خارجی پا زمان پا مریضان کی بکمی رایشی اور یورز برایشی انشاءاللہ کنٹرول بیم کو نو انشاءاللہ ٹرافک پولیس چکم دے تاسو سارا بالکل سنگ پسنگ ولاڈ دے پدے کی منگ ستاسو خدمت دا پارا ہر ٹائم ولاڈ ہوں ستاسو دا دے مرض دا مخنیوی دا پارا ستاسو خدمت دا پارا منگا ہمیشہ حاضر ہوں.